السلام علیکم جی جو میرا مین مخاطب ہے ہمارے یو پی این پلیٹ فارم نا مونگ سر انم موجود دی عامر الوائز صاحب ڈائریکٹر الوائز گروپ مونگ نن دوینا سوالات کو دوی نیو پروجیکٹ چکم راغلے دے بہریا ٹاؤن لاہور کے دا ایلیگنس ٹاور نوم نا دے لوکیشن بارے کا دوینا پوسٹ کو دے ٹائم ڈیوریشن بارے کا پوسٹ کو دوی کنسٹرکشن بارے کا پوسٹ کو او پیمنٹ پلان بارے کم مطلب دے پیمنٹ پلان دے دا غیر بارے کا پوسٹ کو جی السلام علیکم وعلیکم السلام عمر بھائی شکریہ ڈیر مننا ڈیر مننا ڈیر مننا تا سوچے تا سمو تن ٹائم راکو تا سورا لے یو پی این ہیڈ آفس تا جی جی شکریہ مستا ڈائلیگنس ٹاور بارے کے سر خبردارے او اغي چکلم بهر ټاون ته تاسو انټر شئ تلوار چوک نه بعد گرینڈ ماسک راځي گرینڈ ماسک نه بعد او زمونږ رنگ روډ الحمدلله اپریشنل شو بالکل او رنگ روډ چې څنګه تاسو کراس کین او کلاک ټاور راځي کلاک ټاور تاسو پتا را چې دا د ایف ایل ټاور او د گرینڈ ماسک میډ دی او دا د کلاک ټاور چې کوم لوکیشن دی دا تاسو پتا ده چې ماشاءالله دا څنګه لوکیشن پورو بهر ټاون کې نشته دا خبره او دا زو د دې کریډټ ټوټل دا پلاټونه مو ته زمونږ کنټری هډ شاید محمود قریشی صاحب موسره ډیر مینا کوي او دا چې کله بهر ټاون کې دی کله دا پلاټونه خرصول نو هغه لومبه موسره راټو کړه چې دا پلاټونه مونږ خرصو آیا تاسو دا اغستې شه نو مونږ الحمدلله دا پلاټونه خپل پرچیز کړو دینه بعد پرچیزینګ نه بعد مونږ الحمدلله دا پلاټونه خپل نوم کړو هغه نه بعد مونږ د دې ډاکومېنټیشن سٹارټ کړو دا تاسو ته د درمیان کې یو دا خبرو کوم چې دلته کې ډیر ډیول پران دي چې اغي پروجیکټ چې کوم دی نو لانچ کی اغي سیلنګ شروع کی خدایي ډاکومېنټیشن اغي لرنینګ سٹارټ کړی او اغي کی چې کوم دی نو تاسو ته پته تاسو ډېر مشکلات بالکل داسې خبره راځي چې بیا ته څنګه کړو مطلب مخکې راغلي دي ډیولپر شتا دي چې وسره زه دا پوسټ راکوما چې دا ایلیګنس ټاور چې کوم تاسو لانچ کړی دی د دې سپیسیفیک سپیسیفیکیشن یا د دې مطلب مونږ ته امینټیز خو هي دا به څومره فلور وي او جی هغه ته زرا زما عمر وای کنه نو مونږ له دې چې کوم ډاکومېنټیشن سٹارټ کو الحمدلله مونږ تین سلور میاشي درین سلور میاشي مونږ په دې ډاکومېنټیشن باندې ولګی دي ډاکومېنټیشن نه بعد مونږ په جنوري کې مونږ ته پتاوه مونږ تاسو کلیئر شو چې مونږ فروری کې ان شاء الله دې ډیګینګ کو او مونږ کار سٹارټ کو په جنوري کې مونږ دې سیلنګ سٹارټ کو او جنوري کې لومې میټینګ زما حارث بھائی سره وشو تاسو سی او او رلم مونږ ډیر پدی باندې الحمدلله ډیر سو 4-5 غنټه پدی باندې پیمنٹ پلان باندې پدی باندې مونږ ډیر مطلب پدی باندې خپل ګپ شپ لګاو مشورې په وکړي هغه نه بعد مونږ چې کر سیلنګ شروع کوو مونږ خپل کلاینټ ته خپل ویورس ته دا وی تاسو په پلان پټرو باندې د نور دوستانو په پلان پټرو باندې چې مونږ په فروری کې کنستراکشن سٹارټ کوو چونکی دا فرسٹ ٹائم ہسٹری کی پر میرے ٹاؤن لاہور کی ہسٹری کی فرسٹ ٹائم داو چے خلق مطمئن نہ کی دل چدا کھیدی نشی جدل تک خبر عام روٹین دے 8 مہینے یو سال لگی یو سال بعد چے کندے نو کنسٹرکشن سٹارٹ کی گی مونگ الحمدللہ سیلنگ شروع کو اور پر فروری کی الحمدللہ دمونگا گراؤنڈ بریکنگ سرمنی ہو الحمدللہ پر گراؤنڈ بریکنگ سرمنی کی رٹول دمونگ میرے ٹاؤن مینجمنٹ شریک شوی ہو دمونگ ٹول ڈیلر ایسوسیشن چے کم میرے ٹاؤن لاہور ہو اوی ٹول دتر چے کندے نو شرکت گڑو تاسو مرا گلی میں شرکت گڑو ماشاءاللہ او ډیر خوند کړو ډیر خوند کړو الحمدلله او دا غینه بعد الحمدلله زموږ په نیکسټ ډے باندې کنستراکشن شروع شو الحمدلله تاسو سلی شي لوکیشن باندې تلی شي زموږ په یو هفته کې الحمدلله د یو کانال دا پروجیکټ دی یو کانال زموږ کوړی دی دا هاو از اٹ پوسیبل چې دا به تاسو دوا کالو کې پورا کړو اوی ته راځم دا یو کانال پروجیکټ دی کوړ ایریا دی 3.5 کانال دی مطلب 3.5 کانال کې دی کې موږ گرین بیلټس هم دی په دې کې پارکینګ هم دی یو کانال پروجیکټ دی یو کانال پروجیکټ کې زموږ الحمدلله په یو هفته کې دنه د مو ډیمارکیشن نه بعد ډیګینګ زموږ الحمدلله کمپلیټ شو ماشاءالله استاد خو کوشن دی چې دا به موږ په دوه کالو کې څنګه کمپلیټ کوو بالکل ګورئ زمون چې کوم کله دلته میټینګ وشو زمون چې کوم چانه چې مون کنستراکشن کو زمون دوست دی صحیح ده هغه سره زمون میټینګ وشو هغه مون ته وی چې دا به ګری سټرکچر به زه په یو کال کې تاسو ته کمپلیټ کوم یو کال کې مونږ هغه ته چنا اند د اند هغه سره میټینګونو نه پاس زمون الحمدلله 8-9 ماه کې به مونږ د دې ګری سټرکچر کمپلیټ کوو انشاءالله او دا څنګه چې تاسو ته وام تاسو تام زوام زمون د پلیټ فارم نمبر انشاءالله ویکلی تاسو خپل ویورس کا کنسٹرکشن بالکل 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 آو جی بالکل تاسو جی ویکلی خپل کلائنٹ کا کنسٹرکشن کرے اری بہ مطمئن کی چې آو پچھلے ہفتے دومره کار شویو دے ہفتہ کې دومره کار وشو صحیح ده او نو میاشتو کې 8 نه 9 مہینو کې به انشاء الله موږ دا کمپلیٹ کوو د دې کمپلیشن او اخلو او موږ به کلائنٹ ته چیکن دی ډیلیوري ور کوو ها ډیلیوري کلائنٹ ډیر سوالات وچی موږ نه د ټیم نه مخکې چې کله تاسو پوزیشن راکې چې نیکسټ اماونټ چې کوم اماونټ دی هغه سره موږ سکو موږ هغه ته دا وی چې هغه تاسو موږ ته پاکستان کې راکې
اچھا دا زمونږ اچیومنٹ دی چې موږ تاسو ته په 2 سال کې کمپلیشن درکو دا زمونږ اچیومنٹ دی د دې په تاسو ته موږ چې ګره شکریا ادا کوو صحیح دا خو موږ الحمدلله دا تاسو ته نوایو چې مې موږ پوزیشن درکو موږ له مې پیسې راکا موږ له تاسو راشه خپل رهائش پذیر الته خپل اپارټمنټ کې اوسېدل شروع کړي خپل تاسو دکان دی هغه خپل کاروبار کار کوي تاسو خلک چې کم واخلي هغه ما پته کې پاتې کیږي پوزیشن ورکړي هغه نه پاس دا هغه موږ نه اسټارټ مټ کړو ہاں جی عامر بھائی ماتا پر دے بارے کا دا ہوا ہے الیگنس ٹاور دا جدی چکم پیمنٹ پلان دے پری لانچنگ پرائز باندے دے وسرا کا تاسو انکریز کرے دے بلا خبر دا چے مون ویورز تا ولے چے دنیا کے ہر جی کا رمضان آفر لگے دے لے تاسو بھ مون ویورز تا مون کلائنٹ تا بس مطلب دا رمضان آفر ورکو جی بالکل اسپیشل آفر بالکل بالکل آفر ورکو رومے پری لانچنگ پرائز نے بارے کے تاسو دا ہوا ہم چلمون دے ٹائم کی پری لانچنگ پرائز چلی کی مون دو پیرے کوشش کو چے مون دا انکریز کو ہو دمون چے کم دوستاں دی مون کلائنٹ دی مونږ د ارچا باندې حساس ساتو هغه لپاره مونږ صرف او صرف د دې ټکي 15 دن مزید دی لیکو 15 دن 15 رمضان باندې دا مونږ ان شاء الله انکریز کوو 10% باندې مونږ انکریز کیږي پرایسز اپارټمنټس باندې انکریز کیږي کمرشل شاپ باندې انکریز کیږي اوس دې ټکي کې مونږ پری لانچنګ پرایسز چلیږي کمرشل کې مونږ دې ټکي کې بیسمنٹ فرست فلور سیکنډ فلور کې مونږ پیکیج دارو باندې رمضان آفر چې مونږ ان شاء الله د دې ډاون پیمنٹ مونږ 30% ڈاؤن پیمنٹ ته نو مونږ 30% 15% باندې مونږ د دې ډاون پیمنٹ اخلو اوس د کلاینټ لپاره او 15% دې مونږه دوه میاشتې کې راکې پیمنٹ دا مونږه پیکیج چې کنده نه ته روباس آفر کې 30% دې مونږه راکې مونږه 15% دې بوکینګ وکي او صرف رمضان کې چې چار رمضان کې بوکینګ وکړو بیا به چې کنده مخکې 15% دې مونږه دوه میاشتې کې راکې تاسو میټینګ شو حارث بھائی سره بالکل دې بارے کې ما حارث بھائی سره میټینګ شو او سپیشل حارث بھائی سره میټینګ شو او دی حارث بھائی ډیر خوشاله شو او حارث بھائی الحمدلله زمونږه اترای سیلز پارټنر دی او زمونږ ملګری دی الحمدلله علی ماشاءالله په دې پروجیکټ کې الحمدلله خو ماشاءالله سیلنګ مونږ تر کړی دی او ان شاء الله نیکسټ زمونږ کوم پروجیکټ راځي هغه کوم فرست باندې مونږ سره حارث بھائی ان شاء الله شامل دي او دا حارث بھائی سره مشوره کې او نور ملګرو سره مشوره کې ورونو کې مشوره دا شو چې ان شاء الله مونږ دا رمضان آفر دې ترتیب باندې ان شاء الله ورکو جی ډیر مننه عامر تاسو مونږ ته ټایم راکړو تاسو راغلئ او خدای پاک ماشاء الله راغلئ خدای پاک په دې پروجیکټ باندې ورا سوا ټایم سره امين ناظرین ان شاء الله بیا به ملاقات کیږي دوی سره او نیکس ویډیو کې به تاسو ته ان شاء الله د کار پروګرس او ارشیو ان شاء الله تاسو سره ډیسکس کوو. ثانک یو سو مچ. الله حافظ.